السلام عليكم. وعليكم السلام. سنم بي ساسو. سردار ولي. سردار ولي ها. تاسو د وکلی میاکلې غونډې نوم دی که نه؟ خان د پی ٹی آئی د حکومت نه مطمئن یې تاسو؟ نه جی د پی ٹی آئی حکومت نه بالکل نه مطمئن. ولې؟ هغوی خو ډېر کارونه کړي، روډونه، هسپتالونه، سکولونه. جی هسپتالونه روډونه موږ ته ضرورت نشته. د بجلی؟ د بجلی هم ضرورت نشته. یا قادر اداره. زموږ بجی دا 12 بجې دي چې په دې کلي کې نور نشته. ټول دا واړه ماشومان او لوی واړه بوډاګان ټول د یخنۍ نه دلته ناست دي. الله اکبر. غرونو کې هم نشي کېناستی، د نور درک نه لګي. یا خدای. زموږ د عمران خان نه دا مطالبه ده چې زموږ د علاقه چې ته د غره سر ته ویسي یا بل ځای ته ویسي چې موږ ته نور ضرورت نور پرې ولګي. موږ ته نور ضرورت دا خو حقیقت دی او دا خو د حکومت ذمهواري ده چې تاسو ته نور څه وی. بالکل. حکومت چې نور نشي راوستی که نه نور به څه وکړي؟ نور نشي راوستی. صحیح ده. او د اوړي دپاره څه ګرمۍ کې څه مطالبه ده چې حکومت څه وکړي؟ دا مطالبه ده چې په ګرمۍ کې زموږ د علاقه چاته مري ته وړي، کالان ته وړي. یعنې کې دا غونډ کلی چې څونه دی څونه رغبه ده، ابادي ده. او چې دا ټول کلی داسې حکومت ته څه ګران دي چې حکومت خو هر څه کولی شي. دا خبره ده بالکل صحیح ده. او دا نور کلیوال هم دا خبرې کوي. ټول کلی و دې بل ملګري سره خبرې کوي. خو السلام علیکم. وعلیکم السلام. استاد څه نوم دی؟ ما هم ملې نوم دی. اها ملې استاد. ماشاءالله نوم دی خو له دا دا استاد څه حکومت نه مطمئنې پی ټی آی نه نو پسې شې ته مطمئنې خو ته ماته څه وایې؟ سکولونه او هغه د هسپتالونو کې څونه سهولیات دي. نن سبا پخوا په هسپتال کې ډاکټر نه و کنه، ایمرجنسي به خالي پرته و. اوس ورشه یاره، بس هسپتالونو ته ضرورت نشته. دا کسان دي ته ورته وګوره. دا پکې او علاج خو به د غم کېږي مړه په سپیرکو یو څه کېږي. دا په ترخونو کې علاج ورکړي دي وروره. دغه کلی او بلو ته کسان راغلي دي. پاټۍ والا راته معلوم دي څوک پاټۍ والا. دا مخامخ ها؟ دغه مخامخ. په دې خو سور نور دی. دا جیکونو څه شته نه ورسره کړی دي که نه؟ لاندې نه والا هغه والا جیکونه ورکړي دي. په چې کله اوړی شي بیا خطه کوي. ښه. او چې کله بس دا یخنی شي اوبه رېږي. دا کومې پاټۍ والی دي؟ دا پوره چې یاره ماته پاتې نشنلیان دي. بس دغه د پی ټی آی د حکومت نه مخکې به دلته په دې علاقه نور وو په ژمي کې. دلته شي وو خو هغه جیکونه اوس زاړه شوي دي که نه؟ زنګ والي ناست دی واپس. یعنې کې نشنلیانو ډېر کار کړی تاسو له لکه مین شیخ نور دی که نه؟ نور سهولت تاسو ته وو. او دا ملګریه تاسو هم دغه رایه ده چې نور دې دلته راشي؟ لکه ته خو هم لاسونه دي پترخونو کې ورکړي. یخنۍ لږه ډېره ده. غوږونو ته وګوره. مشرانو ته به هم ډېر تکلیف وي. بوډاګان خو پاغوي په بلستنو کې. زه الله دې خیر کړي. او دا څه ناشنا غوندې مطالبات دي که نه؟ ناشنا حکومت ته څه ګران دي؟ دا خو ډېره اسانه خبره ده. ګرانه خو نه ده. نور دغه کې ها تاسو ته نور رڼا پروایي. بالکل جی بالکل. خوب شي ان شاء الله تعالی. تاسو دغه مونږه به شرکو مخکې ده. په انګلینډ او برتانیا کې چې تاسو وګورئ دا خو نه څه په دې ځکونو باندې چوت نه دي. دا ولاړ نه دي. دا څه حقیقت ده؟ تاسو خوب کې لیدلی شاید. غلط دغه دی که نه؟ چې نور نشته دی نو ته به په هسپتال څه وکړي؟ علاج خو په کور کې هم کېږي. لکه انټیبایوټکس په ځای باندې دوږي او دانو خوره هغه دم پوره ده. د اپریشن په ځای باندې څه بل څه وکړه؟ دنیا طریقې دي که نه؟ مین شی خو نور دی. زه الله دې خیر کړي. ښه انشاءالله تعالی ستاسو دغه مخې ته مونږ کوم چې دغه اتارټیز دي هغوی سره دغه کوو. انشاءالله نور به تاسو ته د نور رڼا به پرووایډ کړي. او په اوړي کې لکه ستاسو دا مطالبه ده چې بره کالام ته وي بوځي. هلو کالام به ښه وي او یخوالی دلته کې که نه؟ دلته بیا ډېره سخته ګرمي لکه. هلته خو ستاسو د خوراک غم هم بیا په کار دی که نه؟ خوراک مراک به خپل کوي. حکومت سره هر څه شته. دنیا سبزی او دار څه چې کېږي وروره دا چا دپاره دي؟ حقیقت دا د حکومت خو لکه تاسو داسې یې لکه حکومت ستاسو مور او پلار دي. تاسو بچي یې که نه؟ غریب سړی. مور او پلار خو بچي ساتي که نه؟ بالکل. سو کوچ مچ او سو ماسته ماسته په خوراک کې به څه غواړي؟ ما ماسته خو چې د میخې ماسته یو کوچم د میخې هغه خیر ټنګره پراته یي مزیداري که نه؟ سله دار غوا ماسته خو چې کوم دی خو تا ته پته ده سره د لکه نور کوچ او شوملې چینی به سره لازم په کار دي جي. وبه شي انشاءالله. ښه اوټ به بیا بلې پرې له پی ټی آی له ورکوي. بلې بلې پی ټی آی زه صحیح ده انشاءالله. موږ له اوسه هم اوټ ورکړی. هوا وبه شي وبه شي. زه مننه هاړ ګیله ځکه کوم چې اوټ هم ورکړی او که نه؟ ډېره مننه. ستاسو سره زیاته ده. مخامخ ایریا کې دا وګوره دی نور ته که نه؟ دا دغه تر نشنلیانو دغه دی. د بجلی ګیله خو ته موږ نه کوو جي. دا خاصه مدیره ده. ریک بجلی نه. ها وا بجلی بس هو کې ما بجلی بس هو کلا کین مبلو خیر. صحیح ده جی. مهرباني. ښه مهرباني. السلام علیکم. د دې بل ملګری سره خبرې کو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو سنوم بیرو جانا زما چودري ندیم سادا. چودري رحیم زاده. نه رحیم زاده غون ماشاءالله. چودري او مليان را غون شي وی.
ماشاءالله څنګه دې نور ملګرو چې وی غنا استاد سم مطالبه ده سر ډیمانډ دي حکومت نسو کی پی ټی آی د حکومت ته مطمئن نه یې کوي نه مطمئن نه دا هډه را غلطه خبره ده یار نو څه غواړی تاسو بس به مطمئن شي دا وګوره دولس بجې دي دا نور نه لګي یا قادر الله نه نه مله شمو خو بیا گزارو کو کار مول ور وځي پټو مټو دا وري ها زنانه دي بوډاګان دي نه نه مله شو ها نو تاسو چې حکومت څه وګي حکومت دا په کار چې په موږ دې نور د پارسه کوشش وکړي ا موږ دې ته جیک می کول کې دا غونډې چوته کی ها څنګه چې دې نور ما زګي دې وی سی اوري خپل کور نه مونږ ما هم وخت کم ځای نور نه داخل نشنه لیانو دا غلې دا واخو ایریا کنه ها تاسو چې حالت یو سی ها او مخکې پټې حکومت نه مخکې بدل ته نورو دلته کې نو نور په مخکې وو ها لکه دا وی پی ټی ای د حکومت سره دا مسله رااله دلته کې دا وسهاله او نور د هسپتال او درو دغه سکول او پولیسو دې ته وړو څه ضرورت نشته نه موټر وی غواړو نه روډ په هیڅ سم نه غواړو کیم نه غواړو او ری تر پسو د نور د مسله در رااله کی ها زه سید مهرباني ها دا ډیر ډاکټر وینه و شپ چنه پرتا دا وګوره دا پرتا دی نه دا دې حقیقت نه نه تاسو نور خو تاسو حق ته بالکل به تاسو ته ملاوي دا چې نه لکه خوشکی دا به صحیح ده ټیک شو ده صحیح ده صحیح ده صحیح ده ما به کې دا چې لامبل څه پروګرام نشته نه نو به دې دا دغه کې خصوص لامبل هم نشي کنه چې نور نه ته به سول لامبل ها جی بالکل زه وبشو ان شاء الله تعالی هر ډیر مننه ده دا مطالبه ده صحیح ده صحیح ده